کوي هر څوک تر سره مینه ته پچا مینه د نکونو پورې سپینا ته پچا مینه کوي هر څوک تر سره مینه ته پچا مینه د نکونو پورې سپینا ته پچا مینه خدای راستي چې مزیدار شوې دومره خپلې شولې زمونږ وجود خوسیزی وینه ته پچا مینه خدای راستي چې دومره خپلې مزیدار شوې کنه زمونږ وجود خوسیزی وینه ته پچا مینه او زدرته سوال کوم دا زدرته سوال کوم حال راته لګوایا کنه مړه پزله باندې سنگینا ته پچا مینه زدرته سوال کوم حال راته لګوایا کنه مړه پزله باندې سنگینا ته پچا مینه د رنگ تور د رنگ سپینه وکړه هغه د بل وو د بل د کور شو مونږ هسه وچ په وچه مینه وکړه هغه د بل وو د بل د کور شو مونږ هسه وچ په وچه مینه وکړه مل علی اخوال راشه ګونانګاره کې نه رښتیا په غاړه یاره ګمل علی اخوال راشه ګونانګاره کې نه رښتیا په غاړه زم مسلمان يم س کافر خو نه يم هزار ګناي ټول زما په غاړه زم ګونانګاری يم س کافر خو نه يم هزار ګناي ټول زما په غاړه په زنجیرونو کې بلا پرخته یو په غر واولې دو بلستا په غاړه په زنجیرونو کې بلها پرخته یو په غر واولې دو بلستا په غاړه سترګې ستا د مخ په ننداره ونیسم چې تا ته ګورم په دوهنه لاسه زړه ونیسم جانانه ته دې راته جانانه ته دې د نقاب لک شان مخ کاره کا جانانه زه به درله شپږ میاشتې روزه ونیسم جانانه ته دې د نقاب لک شان مخ کاره کا جانانه زه به درله شپږ میاشتې روزه ونیسم سخته زندگی ده او روانه ده کپیله والله چې مزدوري در سره ګرانه ده کپیله ما ویل که په وطن کې به زه خوښ خلکو نه یم پښتون یمه جوستا هم راسره ورانه ده کپیله ما ویل که په وطن کې به زه خوښ خلکو نه یم پښتون یمه جوستا هم راسره ورانه ده کپیله